دا د جهان خبرې ګوره بل به نه کړي سپین له توره دا د جهان خبرې ګوره بل به نه کړي سپین له توره ای غني ګیله ترې مکه ای غني ګیله ترې مه کړه شوه دنیا ړنده شب کوره غني یار د لیونو لکه بود بنا ښکاره مړون شم کور یم عشق دارنګې کانې وکړې په ما باندې لکه بود بنا ښکاره مړون شم کور یم عشق دارنګې کانې وکړې په ما باندې غني جام د جدای محمور پاگل کړي غني جام د جدای محمور پاگل کړي کرا پریوتی د عرش سر د لاندې غني یار د لیونو دی جمعه تلار په میخانه ګوره جمعه تلار په میخانه ګوره په زیان کې سود دی شان جانانه ګوره جمعه تلار په میخانه ګوره په زیان کې سود دی شان جانانه ګوره نیټه د لنډ او کارونه ډیر دي نیټه د لنډ او کارونه ډیر دي پوره به نه کړي ځان له بانه ګوره غني یار د لیونو نه خوشحاله دی وفا کړم نه خفه دی کړم ستم جون یو تال دی چې غږیږي کله زیر او کله بم نه خوشحاله دی وفا کړم نه خفه دی کړم ستم جون یو تال دی چې غږیږي کله زیر او کله بم دا یو دوه ګړی ژوندون دی په خندا خندا یې تیر کړه دا یو دوه ګړی ژوندون دی په خندا خندا یې تیر کړه دا جهان د خدای جنجال دی کله وران او کله سم غني یار د لیونو زه چې ځو په کومه چې ځې مانه به څه پاتې شي درد او بیابان او رکېدل او تور خالونه زه چې ځو په کومه چې ځې مانه به څه پاتې شي درد او بیابان او رکېدل او تور خالونه وایه غني خانه یاره تا ته به مې څه پاتې شي وایه غني خانه یاره تا ته به مې څه پاتې شي دا په ماښامي کې خورې شوي زیړ ګلونه غني یار د لیونو دی زړه مې لګیا دی سر ته مې ګپ لګوي ورله دوکه ورکوي چې اکو بکو زړه مې لګیا دی سر ته مې ګپ لګوي ورله دوکه ورکوي چې اکو بکو وایي پسته ګلونه دي را روان وایي پسته ګلونه دي را روان پروا یې مه کوه که ازغي کلکو غني یار د لیونو دی هر ډټو براق دی کوي سور د محمد په شان هر سفر کعبه ده که اوسیږي ابراهیم پکې هر ډډو براق دی کوي سور د محمد په شان هر صبر کعبه ده که اوسیږي ابراهیم پکې هر لار مکی ته ځي چې نتي د مکی وي هر لار مکی ته ځي چې نتي د مکی وي هر قبر گلشن دی کرورو لګي نسیم پکې غني یار د لیونو دی